چې می ژوندون خاورې ری دی چې می ژوندون خاورې ری دی د مسافر لالی غمو خړلې ما او پردی وطن کې مسافرو پردی وطن کې مسافرو علام خو ساته دعا درته کوونه او علام خو ساته دعا درته کوونه د شمشاټ لیزن قدم لیدونکو په سلامونه ونې کې هلمو هر کله کوم خدای یو کړی چروغ جوړ او خوشاله اوسئ د خوشالۍ څخه میوه دکش به هم پیل کړی وي نو دا بیا هم یو ځل ډیر زیات خوشاله مچې در بعد د خبرونو واره رسیدلې دی د مسافرو د خبرونو واره رسیدلې دی بیا هم ټولو مسافرو ته سلامونه چې د هیواد نه بهر دی په نور ولایتونو کې ژوند کوي خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحالي او خپل خبرونه ته په تمه ول او خبرونه هم در بعد خبرونه د ټولو مسافرو لپاره شروع شو موږ هم د ټولو مسافرو په خدمت کې یو هغه کا د دنیا په هر ګوټ کې دی کولای شي موږ سره په خبرونه کې د ټلیفون د لارې نه هم برخه واخلي او خپل ویډیوګانې هم د واتساپ د لارې نه موږ ترول کې په بیلابیلو خبرونو کې به هم موږ ورته نشرو نو نن شپه هم په خبرونو کې را سره داسې یو مسافر را مېلمه شوی دی چې دا هم د ډیرو ستونزو سره ډیرو مشکلاتو سره د خپل وطن څخه نورو هیوادونو ته تللی سفرې کړی مسافري کړی ډېرې سختې په ځان تېرې کړي دي نو نن شپه خبرونه کې را سره د دوی د مسافرۍ خوږې او ترخې قصې به ترېنه واورو او تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ او خبرونه په ډېر زیات هم مینه وګورئ هغه دوستان چې ټلویزیون ته لاسرسی نه لري دمګړۍ کولی شي د شمشاټ ټي وي پیج د لارې نه د رباط خبرونه په ژوندۍ بڼه وګوري خبرونه کې میلمه را سره صافی صاحب اصلا د لغمان ولایت خو فلحال په کابل کې ژوند کوي صافی صاحب ښه راغلاست درته وایم ستړی مش په خیر بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته تاسو لیدونکو ته ټول مسافر ته ډېر زیات مننه کوم صافی صاحب چې راغلي خبرونه کې در سره برخه واخیستله نو را به شو دې ته چې د مسافرۍ لړۍ د کوم ځای شروع کړه ولې مسافر شو مننه تشکر دا ولې ټول نرسان مخکې تاسو دعوت نه چلدم دعوت کړم نو مشکلات خو وخت تقریبا زیاتو جنگونو ستونزې زیاتو په کابل کې نو ډېر تپ تلاش مې وکړ چې یو حل لاره پیدا کړم نو بیا په دې فکر په دې نظر ورسېدلم چې په می سره مشوره مو کړه چې زه به چې د وطن پرېږدم اگر چې دا پرېښودل دی وطن ماته ډېر مشکل دی په خطر چې اول ځل او دا اول ځل زما مسافرت دی په خطر ځلته زحمت مجرد هم نه وم ما وعده کړی و مېرمنه مې وه دوه کوچنیان مې وه لور مې وه او یو زوی مې و او زما یو فلجه مور وه تقریبا چې د نهه شپېتم کال نه دا بېچاره فلجه وه یې د سرپرستي او د ټول مسایل هم زما په غاړه اگر چې زما ور نه وو ولې دې تر څنګه چې هغه هر سړی خپل مسؤلیت لري نو خو هر سړی خپل په کور کې وو خو هم تم د مور و پلار زما د سپینګیري پلار ستانه دی بل د کور کې مشر ورور بل څوک بلې اوښته یو دنه وو یو بل ورو نه وو مانه کشی خو دغه دې ما د مور او د پلار مې د ټول مسؤلیت ټول چارې زما په غاړه زما د کور والا په غاړه مشر ورور درنه بیلو او هغه بیلو هغه خو بیلو بل ورور مې بیلو او زه د مور پلار سره اوسېدم یعنی د کورنۍ ټولې ستونزې مشکلات ستا په غاړه بله بله دا رقم وو بیا موږ چې ځان سره فکر وکړو چې ډېر سخت خوړې مې وکړ ډېر کوشش نه مې وکړ چې مولدي حل لارې پیدا کړو ولی جنگ بین حد زیات او انفجارات او انتحاري او بیکاري بیروزګاري نو دې ته زه د تاړ کړم چې مالې زه به چې دا ملک پرېږدم بیا موږ د فامیل د مشورې سره سم ما دې ورونو سره مشوره وکړه د فامیل سره خپل د کور والا د مور سپینګری پلار سره خپل د فل جمهور سره چې یار مالې اغیر چې دقیق خو زړه نو دی په خاطر مشکله ده ته به څنګه وشي تا به سر نه وشي څه ته رسېدی شي نه شي او دا قاچاقي سفرونه خپل په ذات کې ډېر خطرناکه کار ده دا خپل د ژوند سره او د مرګ سره لوبې دي بیا بالاخره خو یو رقم مور پلار او کورنۍ ته قناعت ورکړو هغوی اجازه درکړه چې بله اجازه یې راته راکړه بیا موږ چې ما سفر فیل کړ د کابل نه تر هرات پورې لاړم او بیا د هرات نه تقریبا ترکمنستان ښار ته لاړم نور ملګري هم در سره وو ملګري را سره وو تقریبا د خیرخانې زموږ کور په خاغو په خیرخانه کې وو یو سر او پنځه کسه دوستان نور موږ سره وو چې موږ مشترک اندسې یو ټیم ځانته جوړ کړو چې دا موږ تاسو به په دې سفر کې به ځو سره دغه د کابل د خیرخانې نه شروع او بل هرات بلتن د ترکمنستان ویزه واخیستل بل اخر لاړ اشقابات چې مرکز د ترکمنستان ده
بیا په لخره چاغزی نو بیا نو اخته نو ټول ارسه دې قاچاق په واس کې قاچاق یو بیا ورور پیدا کوي چاغ نه پیګنی پغمان صاحب قاچاق برو بله اوس قاچاق برو هغه دې پغمان نو بیا که سره خبرې وکړم استاد زما تر ورځې به درې کس نور اندیوالان قاچاق بر سره مسنګ خبره وکوله د پیسو څنګه مسله ولا تر کوم ځای مور سره تر کوم ځای پوری رسوله یا بله زه دا خبر ترازم نو دا یو قاچاق برو کب نه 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 ارس موږ دا فقط سره خبره وکړم د اشقاب باندې فقط د وزنۍ رسیدل زموږ تر مسکو پوری نو پښتنه پیسې تور کړو پیسې مو ته ومنل ولې شور کله چې مسکو ته ورسید تاسو به قاچاقي مار شو ورورم تاسو مونږ قاچاقي وړي ولې چې هو به موږ چې دوه درې ورځې بعد مونږ پیسې ته ومنل نو دا زموږ سفر د ترکمنستان شروع شو نو چې په دې ډله کې مونږ سره تقریبا نم کوچنیان ماشومان واړه زړه هر څو ټول مونږ سره وو بیا موږ ما خام چې مونږ د حرکت راک تقریبا د سپ مختلف ځایونه مونږ ویوړو نو یو ځکه په دغه تحقیقات کې په زده سي د روس روسي زیل موټرو چې په دې کې چې په دې کې د سیاسر جګېدل او کته کېدل د کوچنیانو فکر کوم دا ډېر سخت او ډېر خطرناک چې موږ ځوانانو موږ ته مشکل نه خو هغه دوستان ته ډېر مخ هغه ته ډېر سخت مشکل خو بل اخر یو ځای ته ورسېدو مختلف کلی وو چې تل به موږ ورسېدو دا دشته چې ورسېدل د خوراک څخه څه یې درته پیلا کېدل خوراک څخه هیڅ نه دا چې هغه مسافر سره مثلا وایي چې هغه خپدې ته پدې په خو دې په دې خبرې خپې در چې مثلا په لار کې خو ولګه تند شته چا سره به بسکیټ یو شی نیم صافي سب خبرې د غلطه یاد ساته قدم لدن کو زو خبرونه په دې برخه کې د هغه مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ ته د واتس اپ د لار نه را لګل دي بیا هم در باد خبرونه د عمل لري لشم شت سره اوسې سلامونه اینې کې له احترامات وړاندې کوم د شمشاد تلویزیون لیدونکو او کارکونکو ته زه پیلن له ایران څخه دا ویډیو تاسو ته لیږم چې جوړ به یاس او روغ به یاس افغانستان ټولو ملت ته سلامونه وړاندې کوم باد له سلامه هغو ځوانانو ته هغو پلرو ته مې دا پیغام دسی کسیران اولادونه ځوانان اولادونه مره لګی دلته تعلیم او تربیه افغانستان شکر اوس ډیر پرمختګ کړی ده نو افغانستان کې تعلیم باندې وکړي په قاچاقي لارو ایران او ترکیه او دغو ملکو ته مه لېږئ نور نور ټولو شمشاد له تلویزیونه ټولو افغانستان ته سلامونه وړاندې کوم ښه وختونه ښې شېبې د الله په امان در رباط خبرونی ته سلامونه وایو خدای دې وکړي ټول به جوړ او روغ یا ساتر دې مهاله به صحت جامع پرتنوي نو افغانانو ته هم دا خواهش ده چې کچا کیلو را مره د ایران ته نو لارې ډیره سخته دي مونږرو کوم په واسه پرای پاسپورټونه جوړ کړي دعا کوي خپل وطن خدای پاک را جوړ کړي نو له دا پردو وطن چې خو خدای پاک نه دې سرګردانه یو خلاص کړي نو لا پک یو کسی جوړ اروپا یاس ما ستاسو خواهش مو شي ما ګروته دا افغانان ورونو ته چې کچا کیلو ارو دین را دي ډیر سخت دي ډیر افغانان راست تر مرز پورې بس پټي ونی شي نو پیسې هم مصرف کړي مزامت هم چیر کړي یا خون هم چیر کړي ډیر روان نه رسیږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم مسلمان دال د خوښ ولای د کلام مصالح وسدم دوس نه حال سعودي عربستان کې مسافرم د رابط پرونه مډیره خوخیږي د شمشاد تلویزیون همکاران ته هډیره ډیره مننه کوم چې مسافر د پاره یو خپل خبرونه چمتو کړی دو یو ځوانانو ته یو خاص غنه رم چې دوی په وطن کې د دوی د کوشش وکړي چې تعلیم وکړي که تعلیم نه وي ځوند لپاره دوی کیسه پیدا کړي مسافر یا چې دوی ډیره سره د ما منګرای وزیر محمد حسن محمد اقبال محمد نذیر عباس جان او شیراز کیو یې لمن سره جوړ بیا استیا نتاس چایوی له لرمه سخپل زمن ورونه وریرونه ایران ته مرا پر دې کاچا کې لارو بدو لارو بدو سختو کارو کې بدو سخت حالات کې نو یې له شل لرمه سخپل وریرونه زمن مسیان خپل مکتبو ته واچو یا او خپل مکتبونه په وای استه والسلام سلامونه نیکه هلي احترامات د شمشاد رادیو ټلویزیون ټول لیدونکو او ریدونکو کارکونکو ته او په خاص ډول د شمشاد رادیو ټلویزیون له مشرتابه رډی زیاته مننه کوم چې تاسو یو پروګرام مونږ ته پلار کې اچولای دا چې مونږ خپل وطني مینه به ماتو نو مونږ هغه ځوانانو له دغه هله د امید او دغه توکل لرو چې د نور مملکو ته عربي مملکو ته او یورپ مملکو ته ځړه کړه د مسافرې لپاره نو مونږ جدي غوښتنه غوښنه دا کو چې مرزه دې تاسو مخه کوي نو
دا په لاره کې ډېر مشکلات ډېر تکالیف او ډېر ډېرې سختیانې راځیان جیلونه هم خلک پکې بندیان کېږي. نو مونږ دغه جدي غوښتنه له تاسو نه کوو د افغانستان سل افغانۍ چې تاسو حق یارالې کور ته ویسئ نو هغه ډېر شی ده. نو زه مې خپل کور کورنۍ او ټولو غړو ته سلامونه لیکې هیلې او احترامات مخې ته مو خشه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه رحمت الله د روزګان د ولایت د گیزو د ولسوالۍ اوسیدونکی یم. وسازره داګر ځوانان د رباط خبرونې ته سلامونه کوي. ډیره ښه خبرونه ده، موږ خوشحاله یو چې دا ټول مسافر سره وینو. نو خدای پاک دې زموږ په وطن کې سوله او امن راولي، چې موږ دا ښه ځوانان لوړ په خپل وطن کې د خپل پلار او د خپل کلیوالو خدمت وکړو. نو خدای زموږ د وطن دشمنان ناکام او شرمنده کی. سلام تقدیم میکنیم به تلویزیون شمشا چې داخلی کشور است چې بیرون کشور است. بازم سلام تقدیم میکنیم هر جایی که مسافر است به اونا تقدیم میکنیم. خوشحال هستیم که تلویزیون شمشا که برنامه را درست کرده، خیلی خوشحال هستیم. افغانستان انشالله صلح بیه. منم بجلال زبل ولایت خاک افغان ولسوالۍ یمه. له شمشاد له تلویزیونه یوه دنیا مننه کوم چې دا برنامه مسافرو دپاره جوړه کړې ده. ما په زړه کې دا ارمان ده، پهلم به ایران کې زندگی کومه. زړه کې مې دا ارمان ده چې په افغانستان کې صلح راسي او ټول افغانان په خپل کشور کې کار وکړي، ولاړ سي خپل کشور ته. ټول افغانان په ایران و المان و دوبۍ و هر ځای کې چې دي در به در سو، ټولو ته زما سلامونه ورسېږي. در به در سو، خدای تعالی دې وکړي چې ټول خپل افغانستان ته ولاړ سي، خپل افغانستان یې جوړ سي. قدم لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایمه. د مسافرونو ویډیوګانې ولې چې موږ ته یې د واټساپ د لارې نه رالېږلې وې، د بیلابیلو هیوادونو څخه خدای وکړي چې تاسو هم لیدلی وي او هغه خپلو کورنیو ته چې پکې پیغامونه رالېږلي ول کورنیو لیدلی، خدای دې وکړي چې په خپلو مسافرو باندې خوشحاله شوي وي. او دم کړي تاسو هم خبرونه په ژوندۍ بڼه د شمشا ټي وي پیج د لارې نه په ژوندۍ بڼه ګوري. هغه دوستان که غواړي چې موږ ته خپل ویډیوګانې راولېږي، هغه کوم ځای کې چې دوی کار کوي، کوم هیواد کې دوی کار کوي، هلته د کومو مشکلاتو سره مخ دي، کولی شي موږ د واټساپ د لارې نه خپلې خبرې خپلې ویډیوګانې راولېږي او موږ به هم د خبرونې د لارې نه ټولو دوستانو سره شریکو. زموږ د واټساپ شمیره 0505612612، کولی شئ په دې واټساپ شمیرې راته خپلې ویډیوګانې راولېږئ. نو یو اړیکه هم راخلو چې کوم مسافر ورور دلته کوم ځای څخه. بل السلام علیکم، وخت مو په خیر. هلو، السلام علیکم ورور، نوم دې راته وایي، څوک له کوم ځایه؟ ښه راغلاست درته وایم. د رباط خپرونې ته، د مسافرو خپرونې ته په خیر راغلی. مننه کوو له دې ګران ورور څخه، دا زموږ غږ لکه چې نه اوري، ترېنه مننه کوو. ښه راځو صافی صاحب، تاسو ته تاسو ویلې چې په دښته کې موږ پرېښودلو، نو د خوراک څښاک تاسو ته په وخت څه میلاوېدل نه میلاوېدل؟ او بس درته مخکې مې هر څه کوو چې مثلا چا په بای کې به چې څه بیس کې څه اوبه وو، هغه نه به مې استفاده کوو. ولې چې یو ساعت دوه ساعته درې ساعته چې دې کې کوچنیان او موږ ماشومان ټول به ورسره وو. داسې تقریبا 25 کسه 30 کسه چې دې کې ښځه او نور واړه او زاړه ټول سره شامل وو. نو بیا دې ځینې بیا به 15 ساعته 30 ساعته منتظر به پاتې شلو په دې دښته کې. بیا به بل موټر راغی، قاچاق بر راغی، بیا د هغه ځینې به ویلو مثلا داسې یو کلي ته چې په هغه کلي کې به هېڅ ځمکې او داسې لکه موږ تاسې وطن غونې، فقط یو کور به په هغه کور کې به ځای په ځای کړو، چې هغه کې به یو هفته به پاتې شلو. ډوډۍ موډۍ مثلا کور مو کور والا به خپل هغه ډوډۍ موډۍ هر څه به موږ ته تیارول. ډوډۍ څنګه وسره هم ډوډۍ درغه ډوډۍ معمولا خو هغه فکر کوم د ازبکستان او د هغه د ازبکستان صحیحونو، نو دغه فقط یو شوروا به پخوله لزر ډوډۍ سره به موږ ترولله. نو دنه به موږ استفاده کوو. بیا به د دې ځینې به لاړو بل ځای ته به انتقال کړو. نو تقریبا دا مدت تقریبا یو 13 ورځې یا 19 ورځې دربار ونیو، یعنی خدای دې کړو باندې چې څو چې موږ مسکو ته ورسېدو. یو اړیکه اړیکه به را واخلو. بلې السلام علیکم. د ګران دوست ټلیفون نه زیات خوشاله اوسه. ګرانه ښه راغلاست درته وایم، نوم دې راته واخله او د ټلویزیون غږ دې کم کړه. ټلویزیون غږ به کم. سلطان خبرې کوم د کابل ولایت نه. سلطان ورور، تاسو ته ښه راغلاست وایم، په خیر راغلی د مسافرو خپرونې ته، د رباط خپرونې ته. زه خپل دلته په کابل کې مسافر یم، کور پاکستان کې. دا موږ د ایتا کې رباط خپرونه وینو، نو ډېر فن تیر اخلو.
ډیر زیات مننه کوو. همدا اوس کس زمونږ خپرونه ستاسو کورنۍ ګوري، دوستان ګوري، سویل ورته لري، څه پیغام لري؟ مهرباني. ولا موږ بس پیغام خدا لرو چې موږ ښه مننه کوو له ګران ورور څخه. خوشحاله اوسې هر چېرته چې مسافر یې، لږ د مسافرۍ ژوند در باندې په خیر تیر کړي. قدر لیدونکو، زه د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه دمه اخلو. د صافي صاحب نورې قصې هم پاتې دي چې د ډېرو مشکلاتو سره مخ شوی دی، هغه به ترینه اورو. بیا هم زموږ سره اوسئ. چې مسافر کله رخصت اخلي د مور وزي، چې مسافر کله رخصت اخلي د مور وزي، لکه په ژوند چې جنازه د چا د کور وزي. په خوشحالۍ باندې هیڅوک کلی وطن نه پرېږدي، په خوشحالۍ باندې هیڅوک کلی وطن نه پرېږدي. یا ډیر غریب شي، یا د یار د پیغوره لاړ شي. بیا هم ښه راغلاست درته وایم قدرمن لیدونکو. رباط خپرونه ده چې تاسو یې دمګړي په ژوندۍ بڼه له شمشاد ټلویزیون څخه ګورئ. اړیکه ده نو کوم مسافر ورور ده چې له کوم هیواد څخه ده؟ بلې، السلام علیکم، وخت مو په خیر. وعلیکم السلام، فضل الرحمن ډینجر د دوبۍ څخه. ښه راغلاست درته وایم له دوبۍ څخه مسافر وروره، په خیر راغلې؟ څنګه یې؟ ښه یې؟ ملګري دوستان ښه دي؟ الحمدلله. تاسو څنګه یې؟ بل میلما څنګه ده؟ میلما هم ښه ده. درته سلامونه کوي. تاسو راته دا وایئ چې په افغانستان کې د کوم ولایت یاست او څومره وخت کېږي چې مسافر یې؟ په افغانستان کې د خوست ولایت یم. درې کاله مو شو چې مسافر یم. درې کاله دې کېږي چې مسافر یې. څنګه ده د مسافرۍ ژوند؟ نو مهرباني دم ګړی زمونږ خپرونی ته، مسافر ورونو ته، خپل کورنۍ ته کوم پیغام لري، سوال لري؟ مهرباني. بس افغانانو ته دا پیغام لرم چې د مسافرانو ډېر لرې ګرځي، ډېر تکلیفونه دي، ډېر سخت دي، چې خپل وطن کې طریقه جوړېږي، خپل وطن به طریقه جوړوي، ځکه چې مسافرې ډېر سخت ژوند ده، ډېر سخت تکلیفونه دي. ډېر زیاته مننه کوم. خوشحاله اوسې، آباد اوسې، کور ودان، ښه وخت. ښه راځو صافي صاحب، تاسو ته سفر مو روان و، په قاچاقي سفر باندې کوم ځای ته ورسېدلی؟ قاچاقبر سره تر کومه ځایه لاړی؟ قاچاقبر سره تقریبا موږ د مغشقابات نه چې خبرې کړي وو، تقریبا مورته ویل چې تر مسکو په مره موږ برسې، خو بالاخره مسکو ته ورسولو. خو ډېر مشکلات دي، په سختو تنګو لارو باندې ورسې. او مشکلات ځینې، ځکه چې وخت کم ده. بس ورسېدلو نو ځینې دوستان زموږ چې د ریل نه به چې ځان ورته داسې مثلا ستادګار ته چې ورسې، هغې ته ویل چې تاسو دلته ځان خطا کړئ چې موږ د ستادګار نه چې پاس شو بېرته هم بېرته شو. په رفتار کې ځان خطا کړئ؟ بلې، داسې سرعت به زیات نه وو. خو مثلا یو د دوستان زموږ د خوست ولایت نه وو، بېچارهګان پخې واوښتل، ژوبل شو، ماتې شو. نو بس نو دغسې مشکلات فوق العاده زیات وو. یعنې بالاخره موږ مسکو ته ورسېدلو. بالاخره مسکو کې تقریبا یو څو موده ومزه ده. مسکو نه بیا په دې فکر شلم چې څه کار بار مو کړه. مسکو ژوند هم چندانې ژوند هم خوندور ژوند نه، د افغانانو ژوند پکې ټول داسې وکړه. دا په دې معنی نه ده چې دا ټول افغانان مثلا یو د دوستان چې هغه نوي تر یو کاروبار ځانته جوړ کړی، دا هغه هېڅ شک نشته چې هغې به ښه ژوند دي. ولې ډېر یعنې په سر کې که ووایې شل فیصد یا دېرش فیصد یا پنځوس به یې مسوزه، ولې 50% ژوند چندان ژوند نه ده. دې په خاطر د اسناد بل مشکل دی، پولیسو بل مشکلات، د کار د ساحې نه به یې وړل پولیس سټیشن ته به یې خطا کړو، یا یو بوته ورسې کې بوته عدلې نه وي دلته به یې خطا کړو، دوه درې ساعته به یې تېر کړو، څوک به د کور نه وي، څوک به د ریل نه وي. یعنې ډار ژوند ډېر خسته کړو، ډېر چندان خوشحاله ژوند نه و. بیا په دې ما ځان سره تصمیم ولي چې یاره وروره بچې ته مخکې لاړ شي. بیا ما هغه تصمیم ولي چې زه لاړم د قاچاقبر سره، بیا وغږېدم تقریبا
مغلر پیسې په سر روز ډالر یا سو کم زیات دونه وسره تر جرمنی پورې جرمنی پورې په لوی ول مرکت کړو مازیګر موږ ته راکټ راک لاړو اوکراین ته اوکراین ته عین مشکل څنګه چې د اشقابان د چې مسکو ته راغلو عین دا رقم پورې سوه چې مازیګر راکټ کوم ته شون ته لاره لک لنډه وه کم سفر کم نو اوکراین ته ورسېد یا کیف ته چې د مرکز ده بیا بالاخره هلته و تقریبا یوولس یا اتلس ورځې دلته په کیف کې پاتې شلو بالاخره هلته بیا په هغه ډله کې بیا موږ سره کوچنیان ښځې بس هر رقم خلک موږ سره برابر شلو وزیر و جنرال و هر څوک او د قاچاقبر په کور کې داسې نه ده چې ووایي چې تنه جنرال بلی دی وزیر بلی دی نه ټول په یو صف کې ټول ته په یو سترګه په یو سترګه په یو صف کې به ټول ولاړو بس هیڅوک د یو د بل نه بهتري نه لري فقط ټول بیا هماغه و چې حرکت موږ ته راکړ د مازدیګر ټایم و چې موږ ته په یو ځای پورې پیسه په موټر کې ویوړو پس د موټره بیا همدغه رقم لکه موږ د وطن په شان داسې جوار به و ځنګلونه به و ویلوې و اوبه و پیاده مزل کوو بلې په پیاده تقریبا پیاده مزلو تقریبا په حدود د ماښام به مو چې راکړ اووه ساعته پنځه ساعته بالاخره چې دی سلواک ته واوښتلو سلواک چې یو ملک دی چې د اوکراین تر څنګ یو همسایه ملک ده دا مشکلات هم تېر کړي چې د سیم خاردار نه تېرېدلو بیا پس د هغې بیا پنځه شپږ ساعته به هلته ودرېد او کوچنیان ماشومان سره ټول به بیا به پنځه شپږ ساعته قاچاقبر ورک شو بیا به پیدا شو په دغې حالات کې بیا تاسو ته خواړه څه پیدا کېدل نه نه په هغه وخت کې خواړه ماړه نه وو په هغه پنځه شپږ ساعته یا اووه ساعته فاصله کې هلته خواړه ماړه به هېڅ هېڅ شی به نه وو تقریبا هلته د اوبه به نه پیدا کېده خو بالاخره بیا به قاچاقبر به پیدا شو په مختلفو ژبو غږېده یا په روسي ژبې یا په چکسلواکي یا په سلواکي ژبې بیا موږ نه پوهېدو چې څه وایي بیا به پیدا شو بیا به موږ ته حرکت راکړ بیا به سار شو شپه شو بیا به په وړو وړو موټر کې په سرو سرو نفر په یو ځنګل کې به ناست وو ولې چې سرو سرو نفر ځان آماده کړي چې موټر راځي تاسو کت جیکو بیا دغه رقم به ویوړو بیا به بالاخره چې پراګ ته ورسېدو چې مرکز یې ده د انګری چې په نوم ده چک چې ورته وایي هلته ورسېدو بیا دغه رقم کورو یو غیر علاقه کې د ښار نه وتلی ځای وو یو غټ کور و چې هلته ځای په ځای کړو هلته چې بالاخره بیا چېرته خپل هدف ته ورسېدې بیا نو بالاخره د هغې ځای نه حرکت وکړو تقریبا ورسولو په یو واګون موټر کې خطا کړو د چاته راوشو نو دغه ډېر غټ ځنګلونه وو بې سر بې سامان ونې وو او بس نو باران هم لږ زر وو خټې وو دا ماشومان کوچنیان یو د بل سره همکاري مو سخت کوله په دغه سفر کې دې هغه جالبه خاطره دې راته وایي چې ته په دې سفر کې ورسره مخ شوی په خپل تګ پښیمانه شولې ډېرې وځورولې چې نه حق زه راغلم ټوله مشکل ما ته ډېر چې ستونزمن وو زه خو ځان قصه کې خو په هر صورت ما سره چې ورور وو چې د شمالي نه وو د دوه کسه هغو یو سیاسره وه یو کوچنی وو نو ده بېچاره ته هر دقیقې په پنځه دقیقې بعد شپږ دقیقې بعد یوه ګولۍ به دې خوب ورکوله دې په خاطر چې دا ونه ژاړي او دی په دې بلاخره په دې تصمیم ولې سجار دا باندې تفریدو بیا ما وته چې نه زه به خیر تاسو مکری کوم او دا از ما خپل واغس یو روجی را سره ودم خپل پغی کیونی نو باز یو کې دا می ورو او مشکلات زیات نو تقریبا په خې سنت او تک تک شل دا زنم شنو شنو او ډېر زیاته مننه کوم صفای صاحب خپرونې وخت پر خلاصېدې ده موږ غواړو چې مستقصي خو ډېرې دي خو خپرونې وخت را سره یاري نه کوي په آخر کې خپل مسافرونو ته هغه کسانو ته چې په قاچاق کې لارو باندې ځي نورو هیوادونو ته سفر کوي پیغام مو څه ده نو زما پیغام دا ده فکر کوم چې فعلي شرایطو کې دغه یوازینی تک دغه د یو قاچاقي تک خپل په سر اثر کې خپل ځان کې یو مرګ ده یعنې دغه داسې په دې معنی چې دا پیسې ورکوي د مرګ په پیسو اخلي ځان ته نو اول خو ته رسېدل به سره کوم شي بیا ته به قبول شي نه شي زه فکر کوم خصوصا د ترکیې لارې یا مثلا د روسیې لارې اوس روسیې لاره دونه معموله نه ده د ترکیې لار نه ده ورونه ډېر اساکي چې مثلا ایران ته چې د ایران نه بیا ترکیې ته یو مرګ بیا پسې بیا د اوبو مرګونه بیا د یونان شو بیا پسې بل شو زه فکر کوم چې بهتره دا به ښه به دی چې دغه ته مثلا څه زده کړو کې یو څه یو کاربار ځان ته پیدا کړي فکر کوم دا به ډېر ښه وي دا څه ضرور د ځان د خوراک د مایو که بس د هر څه نه خلاص زه فکر کوم دا ډېر ډېر عزت مننه کوو خوشحاله اوسې کورودان سلامات اوسې قدر لیدونکو له تاسو هم مننه کوو نو شمشاد ټلویزیون بیا هم دا کوشش کوي چې خپرونه د ټولو مسافرو د هیوادوالو په خوښه باندې چې یو ساعت شي نو د ټولو مسافرو ورونو خبرې به هم پکې مکمله راخیستل کېږي د خپرونې بیا ځلې تکرار د شپې په یوولسو بجو او سبا د ورځې په درې بجو له شمشاد ټلویزیون څخه مه هیروئ تر بیا مو په لوی او بخښونکي مهربانه خدای سپارم هر چې ته چې هست خوشحاله شو کاله ژوند ولرئ ښه وخت لا لدلمو مننه.